خپل طرفه ظاهر الله بابو جی نه په دې نوې البم ښه ټوکټه د ریسکول په باندې مبارکي ورکوم او څنګه چې دا تاسو وګورئ دا ښه ټوکټه سپیشل دا د مسافرو لپاره دی او د ظاهر الله بابو جی دا یو ښه اندام دی ځکه چې هغه د ډېر وخت نه په دې فیلډ کې دی او دغه هر یو البم د فیملۍ سره د کتلو پاتې دي نو موږ ټول د خپل طرف نه چې کوم دی ظاهر الله بابو جی ته په دې باندې مبارکي ورکوم د څو کلونو نه موږ پیژنو او کله چې موږ لکه یو پروګرام یې کړی د پښتنو وروڼو که په پاکستان کې دي او که په بهر ملک کې دي په ټول پښتانې راغونډ کړي تاسو به یو نظر وګورئ دلته په دې یو ای کې چې هر یو کس پته راغونډ شوی او دغه شان دی په پاکستان کې هم راغونډ کړي او البم په همېش د دې راځي هغه لکه د ټاپ وي دی پېن نه دی خټ او ګټه بسم الله الرحمن الرحیم بابو جی نوی البم خټ او ګټه چې ریلیز شو د مسافرو لپاره دا ډېر څنګه چې نور په مزیدار وي ان شاء الله دا به د دې نه بهتر وي او زما ټولو پاکستانیانو ته سلام خټ او ګټه دوی چې د پښتو د پښتنو د ژبې او د خلکو د طنز و مزاح لپاره کوم خدمت کوي لګیا دی هغه د ستاینې وړ دی او الله دې سره دا فن د دې سره د دې مینې او زمونږ د ټولو خلکو که په پردیس کې دي که په مډل ایسټ کې دي که په بهر ملکونو کې دي او که نه زموږ په خپل وطن کې دي د هغوی د ټولو د دې محسوس کولو لپاره او د خوشحالولو لپاره د دې فن کې الله د دې فن کې نور هم برکت واچي او موږ د دې محنت د دې مشقت او د دې ښه کردار ستاینه کوو خټاو ګټا خټاو ګټا خټاو ګټا خټاو ګټا خټاو ګټا خټاو ګټا